بل طرف ته د بنولس هم نن پاکستان او افغانستان تر منځ لوبیدونکو میچ پاړویل دي چې هغوی به د پاکستان په ګټه خوشحاليږي او خداسه خوشحالي بنل مانځي چې ورسره د افغانستان د خلکو جذبات مجروح شي ځکه چې هغوی هم د سخت وخت نه تیریږي ترنګ د نرد وو ګټل د ښه میچ بیا هټریک په جوړای او میچ دا وګونه دي پاکستان نه پورا او ان شاء الله میچ پاکستان ګټي چې راګیا د دوبای شه چې کیم پاکستان دوه میچ نه وګړ चेकिम फरफाज में दे इंडिया खिलाफ हुक बिया किम फरफाज में दे न्यूजीलैंड खिलाफ हुक इंशाल्लाह दे मिर्ज़े पाकिस्तान टीम नजर तवक्कात चे इंशाल्लाह चे दी वेदा वर्ल्ड कप गाटी पर डेर दे खुशी व काम दा चे अफगानिस्तान चे दाई हमेशा यो वार जोन पोतेशुआ दा चे नन दाई प अलमी मैदान से क्रिकेट पुसरत से दाई झगड़े जी नोमिज दे पर दा डेर दे फखर दे खुशी मकाम दा अल्लाह दा डेर कम मुकारो गली दो जिंदगी से چې بڑے پښتون او همسایه ممالک تي او افغانستان ډېر په یغه کرایسیس سره پیغام شه دا میر دې پښتنې ته دا پیغام ورکړي چې توا چې څه کې مې چوغټي چې نفرت نشي پہلاو مینا محبت سره چې اوسه